سوره فصلت هم دې ته ویل کېږي، مکی صورت دی. په ترتیب د تلاوت کې د مصحف کې 41 نمبر دی او په ترتیب د نزول کې 61 نمبر دی. د دې ګوره ح میم المؤمن او ح میم السجده، او دا له کوم صورت نه پس نازل شوی دی؟ د ح میم المؤمن نه پس نازل شوی دی. د دې ټولو صورتونو ترتیب یو دی، همدغسې په دې ترتیب چې څنګه قرآن کریم کې موجود دي په دې ترتیب باندې نازل شوی دی. دې ځای کې د دې صورت مضمون هم چونکې توحید او آخرت دی، خو په دې صورت په شاد نزول کې یو واقع دا وه چې یو ځل دا هغه زمانه وه چې حضرت حمزه رضی الله عنه اسلام راوړی دی او عمر رضی الله عنه لا اسلام نه دی راوړی. مشرکین ناس دی، نو عتبه بن ربیعه وایي چې ستاسو خوښه نه ده چې دې محمد خواله زه ورشم او زه ورته یو خبره ورته وکړم. او خبره داره تجاویز ورته کېدم، نو کېدای شي که څه حل راوځي، څه نتیجه راوځي. نو هغه ورته وایي چې ولې نه ابو الولید ورشه، ابو الولید د ده کنیت و ابو الولیده ډیره ښه ده ورشه. نو دی ورغی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته کېناسته او ورته وایي وراره یو خبره درته کوم. وایه ابو الولید وایه. وی هغه دا ده چې تا خپل قوم ډیر په لوی مشکل کې اچولی دی، خپل قوم خپل خاندان خپل خلق دی په دور فساد کې اخته کړي دي. نو ګوره د دې هر سند تا چې کوم مسله جوړ کړې ده، اختلاف دی جوړ کړی دی، نو که ته مال دې پکاري د دې نه، نو مونږ تاله ټول په شریکه مال را جمع کوو، دومره مال در کوو چې ته به د ټولو نه زیات مالدار شي. او که د دې نه ستا مقصد چېرته کې د چا کمې زنانه سره واده کولی رشته او پیسې در سره نه وي، نو مونږ تاله داسې واده کوو، داسې واده چې دنیا بیا تماشې له راشي، دا هغه څومره خرچه راځي هغه ټوله مونږ ورکوو. او که تا ته سرداري پکاري مشري غواړې، نو مونږ تا نن خپل بادشاه جوړو، سردار دې جوړو. په دې کې څه رکاوټ دی؟ ته زموږ د ټولو نه مخی. نو که سرداری غواړي او که نه بادشاهي غواړي، نو د ټول عربو بادشاه دې جوړو د خپل بس. او که بله خبره وکړه، که چېرته داسې وي که نه چې ته نا جوړی او کوم جن په تا باندې راغلی یو، هغه جن د ځان نه لرې کولی نه شي، نو مونږه د ماهر نه ماهر طبیب او حکیم او د جناتو د لرې کولو ماهر راولو او د هغې خرچه به مونږ برداشت کړو. نو دا خبرې چې ده وکړې که نه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې ابوالولیده ستا خبرې پوره شوې. چې او رسول الله صلی الله علیه وسلم د ح میم السجده دا آیتونه لوستلو ته شروع کړه، او دا چې آیت نمبر 13 ته راورسېده که نه، آیت نمبر 13 د دې سورت، فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. عتبه داسې چل کړی و، دا لاسونه یې دواړه شا ته داسې ټیک کړی و، دغسې په ځمکه ناست و، لاسونه یې شا ته داسې لګولي و او دا یې اورېده. نو چې دې ځای ته راورسېد که نه، آیت نمبر 13 ته، چې که تاسو بیا هم اعراض کوئ نو زه هم یروم د هغې تندر نه چې کوم د عاد و ثمودیانو باندې راغلی، هغې عذاب نه. نو عتبه راپاڅېده او په منډه راغی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوله باندې لاس کېښودو، وراره بس که په خپل قوم باندې رحم وکړه، یعنې ډېره ویرېد. او چې واپس راغی نو د مشرکانو دا سرداران چې کوم نس دوی ورته کتل چې را روان دی، هغلته هم دوی ته خبرې اترې روانې، د دا اندازې لیده چې څنګه واپس راغی. نو په دې لاره کې ورته دی وایي ابوالولیده چې په کوم مخ تلی وې په هغې را روان نه یې، تلی په یو مخ وي، را روان په بل مخ یې. دا د دې دا آیتونه د دې نزول یا د دې
سوره حامیم السجده. بسم الله الرحمن الرحیم. حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم. دا تنزیل دے الرحمن الرحیم دا طرفنا. کتاب فصلت آیاته. دا کتاب دے چی پا تفصیل سر بیان کرے شوی دی آیتونا دا دے قرآن عربیا. قرآن عربیا دا قرآن دے چی پا عربی جب کی دے لقومی یعلمون دا پار دا غی قوم چاگوی پوئیگی. یعنی دا پا عربی جب کی دے دی وجنا چی دلتا عرب پر ٹول پوشی. بشیرا و نذیرا. بشیر دے دا اولیاء اللہ دا پارا و نذیر دے دا دشمنان دا غی دا پارا. فاعرض اکثرهم فهم لا يسمعون. نو اعراض کرو اکثریت دا دیو او دیو ہو نو دیو اورینا دا تکبر دا وجنا. وقالو قلوبنا فی اکنت او ویلو دیو زمگا جلونا فی اکنت پا پردو کی دی مما دا غستنا تدعونا الیه چتا منگا غی ترابلی. وفی آزاننا وقرن او زمون پا غگونو کی وقرن سقل دے بوجو ندی. ومن بیننا و بینک حجاب او زمون گوستا پا میس کی و حجاب حائل دے. دا حجاب سشو یعنی دی داتا چکم ستا منگا رابلی دی دعوت زمون گوستا پا میس کی حجاب حائل کرد و جدائی او راوستی دا او منگا تاسو منگا تای دا یو بلنا کٹ کرد دیسی رکاوٹی پیدا کرد دے چاہندہ چرتا نشو جمع کی دے دا من بیننا و بینک حجاب. فعمل اننا عاملون. نتم عمل کو پخپل طریقہ و پخپل طریقہ عمل کو. قل تورتو ہے انما انا بشر مثلکم یقین زخ بشر امستاس و پشان یوحا الی صرف دمر فرق دے چی وحی کی گیماتا انما الہکم الہ واحد فاستقیمو الیہ دے اللہ تا توجہ کے برابر شے سیدھ شے واستغفروہو او ددن بخنو غوڑے وویل للمشرکین الذین لا یؤتون الزکاة وهم بالآخرت هم کافرون. اگر کسان چی زکاة نور کی و آخرت نے انکار کرے دے دیزے کی یو سوال راضی چی کافران زکاة نور کول دا سنگتی زکاة او دی کافران نو دلتا چونکہ دا ایمان نراوڑو علامت دے زکاة نور کول اور سرا یعنی منس کول خبرم مخ کرا گلی دیکھنا اقیم الصلاة ولا تکونو من المشرکین یعنی دا منس نکول علامت دے نو دا دیو جنا دلتا کم دا زکاة نور کول دا ایمان نراوڑو علامت دے نو دیو جنا عنوان دا اختیار کرے دے نور دین علاوہ خبرم اگا دا وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين يقدن أغا خلق چي مان در أولو نيكا ملو نيكري دل هم أجر غير ممنون دا ديو دا پارا أجر ده غير ممنون چي كرت شوه بني قول ورتو وايا إنكم لتكفرون بالذي آية تاسو انكار كوي دا أغا سنا خلق الأرض أغا ذاتنا خلق الأرض في يومين چي پیدا کري دا زمكا في يومين پا دو ورزو كي وتجعلون له أندادا او تاسو گرزوی دا غد پارا شریکان ذالک رب العالمین دغد رب العالمین وجعل فیها رواسیا او گرزولی دینی ودرولی دی پا دی کی غرونا یعنی کلک کلک غرونا من فوقها دا پاس دا دینا و بارک فیها او برکت اچولی پا دی کی وقدر فیها اقواتها او پا انداز کردی دی پا دی کی اقوات یعنی سامان دا خوراک قوت جمع دی اقوات فی اربعت ایام پسلور رزو کی سواء للسائلین مطابق دا حاجت مطابق دا حاجت دا غختن کو یعنی کم چی حاجت مندی سم استواء الاسمائی بی اسمان تا سر توجو وکڑا اسمان تا وہی دخان او دا محض لگیو فقال لها وللارد اعتیاد دیتے ہوئی دا اسمان تا از مکی تیموی اعتیا راشی پا وجود کی توعا او کرها خوخمیو کنا خوخمی قالتا اتینا طائعین دیوی منگرالو تابدار خوشالی بندی فقضاهن سبع سماوات پور اکڑل برابر اکڑل مکمل اکڑل واسمانو نفی یومینی پا دو رزو کی اس پر رزی شمار کی رزی سوشوی اولنی گرہ خلق الارض فی یومینی دو رزی شوی بیا وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها اقواتها في اربعه ايام نسوشوي شباغورازي او بيا فقضاهن سبع سماوات في يومين نسوشوي اتورازي شوي اتورازي سرشتي ورازي خطاسر ودي كده او دلتا داج يورز توتيم دبكي شباغ دي دلتا فاتشوي
وای ورځي چې شمار کې تاسو شمار کې کاته نو کمی بیا راته وای ورځي شوي اته شوي کنه او ورځي په ستت ایام مخ کې راغله ده پشپګو ورځو کې پشپګو ورځو کې جی دا وګورې کنه دا ورځ نو نشه وړې ده کنه او دلته بل ځای قران بار بار ویلی شپږ ورځې کې پیدا کړې ده دلته اته ورځې جوړې شوې دا ګورې د شمارې داسې کوي چې وړمبرې دوه ورځې نو وروسته بیا څه فرمایي دا د ځمکې پیدایش ده کنه نو په دې ځمکې کې غرونه ودرولي دي د دې د پاسه برکتونه پکې اچولي دي وقدر فيها اقواتها دا ټول څه شوې ټولې څلور ورځې شوې مخکینه د دوه ورځې د ځمکې د پیدا کولو چې دا نور کارو د بکم کول نو دا د ځمکې د پیدایش څه دي ټولې څلور ورځې شوې او بیا د اسمانونو دوه ورځې شوې نو ټولې څو شوې شپږ ورځې شوې نو په ستې ایام دی اصل کې وزینا السماء الدنيا وخيسته کړې د موږ دا نږدې اسمان بمصابيح په ستورو باندې وحفظا نو دا هم ښایسته کړی دی او بل د دې لپاره حفاظت ذریعه ده ذلک تقدیر العزیز العلیم دا اندازې د عزیز او د علیم ذات دي فإن أعرضوا نكدوا بيا من كاروك دي مشركانو فقل نتورتوا ويا أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود شما هو يروا ليتاسو بيان من توكو صاعقة نوم يروا لدستنا دا صاعقي دا تندر وشان دا صاعقي دا عاد ودا سموديانو يعني دا عذاب دا عاديان ودا سموديانو دا هلاكت دا عاديان ودا سموديانو إذ جاءتهم الرسل كالشراغ لواغي تبي غمبران داغوي من بين أيديهم ومن خلفهم مخك طرفنا ورسل طرفنا يعني دا هر طرفنا ديوتا دا دعوت حق أدا كرو الله تعبدوا إلا الله د دې بین ایدیهم ومن خلفهم مطلب یو خدای چې د رسولان نفس نور رسولان رااله رسول زیو بل راضی بل دار چې د رسولانو په هر پهلو باندې د پهلو کوشش کړو بل دا چې دیو د دیو نا غیر چا پیره په ټول ملک کې ګرد پیش علاقه کې رسولان راغلي وو او دغه ویلو چې تاسو عبادت وکړئ مګر د الله نو هغه دیو سوي لو شاء ربنا کچرته زمونږ د رب خوښه وی لانزل ملائکه نو ستاسو د دې خلکو په ځای به فرشتې رالیږلي وی فإنا بما ارسلتم به کافرون وی دا تاسو چې سره وړي دي که نه څه سره رالیږلی شوي مونږ د دې نه انکار کوو فأما عاد نو هر چې عاد یانو فاستکبروا فی الارض دوی په ځمکه کې تکبر وکړو د ناحقه او دوی وی من اشد منا قوه زمونږ نه زیات طاقت والا بل څوک کېدای شي او لم یروا ای دوی ګوري نه ان الله الذي خلقهم یقیناً الله هغه ذات کم چې دیو پیدا کړی دی هو اشد منهم قوه هغه د دیو نه زیات په طاقت کې دی قوت دا هغه زیات دی وکانو بی آیاتنا یجهدون او دیو زموږ د آیاتونو نه سوچ سمجھ کر جان بوجھ کر انکار کئی فارسلنا علیہم ریحا صرصرا نراولگم پا دیو بانی ریحا صرصرا اغا توفانی تیز ہوا فی ایام نحسات پا اغا سپیرہ ورزو کی نو سپیرہ ورزی سوی مخیر دی بیان مگا کڑو کنا سپیرہ ورزی دی دیو دا پارا وی دی طول خلکو دا پارا نوی نو چی پا دیو بانی پا کی عذاب راغے نو دا دیو دا پارا سپیرہ شوی نو چی پا کم ورز کی بتا بانی سغم راشی نو ستا سپیرہ ورز دکا دا تا سپیرہ نو خپل سپیرہ والے پا بلچا مورا چوا مخیر دی پورا تفصیلی بیان تیر شوی دی لینو زیقهم دیر پار جو روس کم گا دیو تا عذاب الخزی عذاب د رسوای عذاب د رسوای ورسه کو دیو تا ولا عذاب الاخرت و عذاب د اخرت اخزا اگر ډیر زیات رسوا کوند و هم لا ينصرون دیو سره ویس مدد ونه شي و اما سمود فهديناهم او هر چ سمود یانو موږ ته هدایت وکو یعنی هدایت مرولې گو پس تحب العما على الهدى نو دیو ړوندوالی خوښ کو په هدایت باندې یعنی کوپرې خوښ کو د ایمان په مقابله کې فاخذتهم صاعقة العذاب الهون لوني ولدي ولا راغ صاعقي اغا تشغي دا عذاب دا بيزتي بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا او نجات ركم غاغي كسانو تا جيماني راوڑا هو كانوا يتقون ويوم يحشر اعداء الله الى النار فهم يوزعون او پاغ رزبانی چی راجب مبکلش دشمنان دا اللہ ورطا نو دیو با یوزعون مانا یوزے کڑے کی گی با جماعتونا جماعتونا با تی جوڑی گی چی دوزخت یوزے ورسی
حتى اذا ما جاءوها نكلج دي راشي دي ورتا شهد عليهم سمعهم وابصارهم نغوايبو كي بديو بند دي وغونا ودي سترغي وجلودهم ودي پوستكي بما كانوا يعملون بس اغا سباني چكم ديو كول وقالوا لجلودهم او بو دي خپل پوستكو تا لما شهدتم علينا لما شهدتم علينا تاسو ولي گواهي کوي پم باندې قالوا دوي انطقنا الله الذي انطق كل شيء ده خبر طاقت راکړی دی مونترن الله اغه ذات چټول تیر خبر طاقت راکړی دی هر شي ته او هو خلقکم اول مره او دغه الله تاسو پیدا کړی الله بوتوي جب اغه تاسو پیدا کړی وی اول زل او دغه ته واپس کیږي و ما كنتم تستترون تاسو په دنیا کې د انسانانو نه پټې دی لیکن تاسو نه پټې دی دا غا چانا چکم نہ تاسو پٹے دے نشوئی تاسو پہ خیال کے نوا نو تاسو نہ پٹے دے دے دسنا ای یشہد علیکم سمعکم دا گواہی کول نہ پتاسو ستاسو دا غوگونو او نہ ستاسو دا سترگو او نہ دا پوستکو دا دین نہ پٹے دے لیکن ولیکن ظننتم لیکن تاسو دا گمان کڑو ان اللہ لا یعلم کثیرا مما تعملون چی بے شک اللہ نہ پوئی گی پڑی راغ سبان دی چی تاسو ای کوئی تاسو خبر نہ دے وذالکم ظنکم الذی ظننتم بربکم او داس دغه تاسو گمان چی کم تاسو پخپل رب بانے کڑو وذالکم ظنکم الذی او دغه گمان ستاسو دغه گمان چی کمم پخپل رب بانے کڑو ارداکم ہلاک کڑی تباہ کڑی یعنی دغه گمان خراب کړی فاصبحتم من الخاسرین نو وګرځیدی تاسو له تاوانیانو نه فان یصبروا فالنار مثوى لهم نو که صبر کوي نو اور یې ځای دی وان یستعتبوا فما هم من المعتبین او که دوی مهلت غواړي د توبې وستو لپاره نو مهلت به نه ورکړی کیږي وقیضنا لهم قرناء او مقرر کړي دي مونږه لګولي دي مونږ د دوی لپاره قرناء دوستان داسې دوستان دي فزینوا لهم چاغی وته خیسته کړی دی ما اغس بین ایدیهم و ما خلفهم اغس چې د دیو مخ ته دیو د دیو رست دی دا ګوره د دوستان دی کنه شیطانانو نه دوی انس شیطانان دی جن شیطانان دی نو هغه چې کوم گناهونه دی کنه دای وته خیسته کړی دی جن شیطانانو هم او انس شیطانانو هم نو سوت سوی وته دا یقین وته ورکی و چې مازی ډیره شاندار و تا ماضی ډیره شانداره تیره شوې ده او مستقبل دې هم ډیر تابناک دی زبردست دا پرېږدې کیریئر خراب نه کړې خپل په دې طریقه باندې روان شه په ګناهونو په دې نو دی وته دا امیدونه ورکوي دا تر څه ښایسته کوي دا چې کوم چا شیطان ملګری شي شیطان ملګری شي او هغې سرپرست شي نو بیا هم دغه شانتی بیایي چې کله تباه کړي نو بیا ورته وایي انی بری منکا زما تا سره څه تعلق نشته دی وما خلفهم وحق عليهم القول او ثابت شو بدی بدی خبر د عذاب فی امم فی دا فی مار د معابر د مع امم دا اغه امتون سرا قد خلت مخ کی تیر شوی دی من قبلهم د دیونه مخ کی من الجن والانس د جنات نو د انسانانو انهم كانوا خاسرین یقدن دی وتاوانین وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران اذا قران موري والغوا فيه بيهود غيو كي لغوا يعني بيهود غيو كي بدي كي لعلكم تغلبون دي دبار تاسو غالب شي سنگ دد په قراءت باندې غالب شي دد قراءت روان دي خلق يوري نو تاسو شور جوړ کي چې خلق يوا نوري چې تاسو غالب شي فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا نخام خوربسكم غير كسانو تج كافران دي عذاب سخت و خام خ بدل بوركم غديوتا اسوا الذي كانوا يعملون په اعتبار د بدترین هغه عملونو چې کوم دیو کول او هغه شرک دی ذالک جزاء اعداء الله النار دا عذاب بدله د دشمنانو د الله رچ هغه ور دی د دیو د پاره پدی کې پدی ور کې دار الخلد کور د همیشه والی دی جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن ديو بوي كافران مونتا وخيا اي ربا مونتا دو كسان وخيا أرنا الذين دو كسان دو كسان كما دا دو قسمون يا دي دا جنات والا ودا انسانان والا شيطانان چکم د انسانانو وکم د جناتو ازلانا چاغه دواړو موږ گمراه کړی نو کما کسان افراد ډیرو خو د انسانانو نو د جناتو نو دوشو
من الجن والانس نجعلهما تحت اقدامنا د سره پر و چې مونږ د خپلان دکو چې مونږ سکو د خپلان دکو ليكونا من الاسفلين چا و سجي د لاندو نه لاند شي یا په در کې اسفل کې شي ان الذين قالوا ربنا الله يقينا هغه کسان چا غوي دا خبره کړې دا اقرار کړې دا چې رب زمونږ الله دی رب زمونگا اللہ دے سم مستقامو او بیا پی ٹینگ پاتی شو تتنزل علیہم الملائکا نرالی گو مونگ پا دیو بنے پرشتے اللہ تخافو ولا تحزنو چی تاسو میرے گئے و مغم جن کے گئے و ابشرو بالجنت اللتی کنتم توعدون او خوشال شپاغ جنت بنے چی کم تاسو سر وعدہ کی گی یعنی وعدہ چی سر کم شویدہ کنا پاغ جنت خوشال شئی دی ذکر استقامت خبر رالا او محکم آمنت بالله ثم استقم کی د استقامت خبره تیر شوی وا نو هغه موضوع او هغه بحث یاد ساتي چې استقامت بسته وي چې کلمه ویلا او پاغي په دې کلمه باندې ته مرګ راغی مفسرین وی د مرګ په وخت کې دا پرشتي بوتل تراشی دا بوته وی دا چې په دین باندې په حق باندې استقامت د پاتې شوی دی استقاموا لله بطاعته ولم يروغوا روغان الثعالب حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمائی چی دا اللہ پہ اطاعت بانے صبر کرے ٹنگ پاتی شوی دی او دا لنبڑو پشانے شاہ شاہ تا ندی کتلی نو دا آغا خلق دے تتنزلوا علیہم الملائکہ فرشتے بدی تراشی دا کل راشی مپسرین دا مرگ پا وقت کی براشی او دی که دا مرگ پا وقت کی خوب امراضی و خبر اصل کې دا ده چې دا به هر ورځ راځي دی دته چې څوک استقامت اختیار کی نو فرشتې هر ورځ راځي خو دته چې پته لګي کنه دته چې پته لګي هغه د مرګ په وخت کې وته پته ولګي دا دی ته ویل مفسرین وی دا و الذل ایام یوم الموت دا ټول نه لذیذ ورځ د دې خبرې دا د مرګ ورځ ده ځکه دته مخامخ خرڅ ښکاره شوی ارسه پرشتي راشدا داسي کنه تاسو کله چرته امتحان ورکړی کنه نتیجه وتی د بورډ امتحان ورکړی دی کنه د بورډ امتحان چې ورکړی بیا په خوا به دا اوس رزلټ سي آسان باندې معلومېده ګزټ له بخره تل پلان یې کې ګزټ دی هغه ګزټ به ګورو چې نتیجه څه ده او تا ډیر شه شکونه تاسو در سره یې پلانې سوال مې کمزور کړو پلانې سوال کمزور کړو هغه کې دې شپېل شوی نه یم چرتا یو ایف ایم کې نه مراوسته انفیر مینس چې کوم د نقل کیس ته غره باندې جوړ شوی از ما د خوانه غسړی او کاغذ او چت کړو چرتا یې په ما پسې نه لیکلې دا ټول خطرات دا تا ته مخ ته رواني نتیجې لا په دې ځکه چې مخامخ دوه ملګری دی رواني او ستا نتیجې کتلې او چلکا پاس شوی امتحان کلیر شوی او پاس ډیویژن دی غسته دی پاس ډیویژن نو دی وخت کې اول خدای سے تک جڑ غندے دے کنا رنگ پریشانی دا غم دے پدی دا غم پدی مخ کی چکل خندار آشی کنا دا سا عجیبہ غنی شکلی کنا تصولی دا یو سڑے خب غم کی دے خدا غم جن سڑے چکل خان دی مسکے کی گی دا دا مسکراہت دیر عجیبی دی وقت سڑے چی ویڈیو دے والا جوڑ کنا انتا تو پتہ ہو لگ جدا سنگ شکل دے نو دے خوشحالشی دے دقیقتیم کی خوشحالشی نو دا غم پدی چہرہ بانی د خوشحالی اثرات خوارشی د مرگ په وخت کې د مؤمن سره دا کار کیږي د پریشان دی سوچ کې دی فکر کې دی څه چل بی نو اچانک هغه طرف ته دو پرشتې راورسی وته او سوې ورته الله تخافو ولا تحزنو و ابشرو بالجنه زیر واخله د جنت ابشرو خوشحاله شئ دی زیر د جنت واخله دغه ټیم کې دی وخاندي خوشحاله شي علامہ اقبال رحمہ اللہ ذکر فرمائی کنا نشان مرد مومن باتو گویم چو مرگ آید تبسم بر لبی اوست راشت چی دا مرد مومن نخر تا اخیما چی کلو تا مرگ راشی دا دا پا شنڈو مسکرا ہٹی خندائی ذکر دا تا دغل تا خوشخبری ورکڑی شی خوشخبری ورکڑی شی نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا منگستاسو ملگریو دا فرشتي وته وي دا دلته ځکه پته لګي دا د مرګ په وخت کې راغلي دي وایي موږ د دنیا په ژوند کې ستاسو ملګري یو و فی الاخره او په آخرت کې به هم ملګري یو نو دلته څه دی دا هغه د مرګ او د ژوند په منځ کې سنگم دی په دې ځای کې د مرګ وخت کې راغلي دي ولکم فیها ما تشتهی انفسکم او ستاسو لپاره په دې کې هغه څه دي چې ستاسو زړه غواړي ولکم فیها ما تدعون
او تاسو لپاره به دې کې هغه سری چې تاسو مطالبه کوئ تمنای کوئ نزلم من غفور الرحیم دا غړم به ملمستیا ده د غفور او رحیم ذات د طرف نه ومن احسن قولا ممن دعا الى الله او سوق ډېر خسته وینا والا دا کس نه چې دعوت ورکی خلق الله طرف ته الله اطاعت طرف ته او پخپل خپل عمل نیکی او وی اننی من المسلمین یقینا زه مسلمان ما دا اصل کې آیتونه مکی دي آیتونه مکی دي او مکی دور کې دا خبره کول دلته وایي نه وقال اننی من المسلمین زه مسلمان ما لیکن په مکی دور کې وه د مکی په ځمکه باندې دا خبره کول چې زه مسلمان یم ځان د ورس کروټو ته ورچولو نو په خپل عمل نیکی ووایي زه مسلمان یم دا واقع لویه د استقامت خبر دی ځای کې دی ووایي زه مسلمان یم نو د آرام او د راحت په وخت کې هر څوک به ووایي ولا تستوي الحسنة ولا السيئة او نه دي برابر نیکی او بدی ادفع بالتي هي احسن دفکا گنار بدی بلتی پا آغا طریقہ بانے احسن ہی احسن چاگا غورا دا یعنی بدی پا نیکی ختم کا نو دین دام پتاو لگی دا بدی پا بدی نختمی گی چی تاس رسوک سکی تو سر باغ کے بدی با زیادی گی بدی با کل ختمی گی چی نیکی راشی گندو با پا گندو بو نصفا کی گی گندو با پا صفاو بو صفا کی گی چې ګندګي راغلی وه نو ته صفایي شروع کوته نو پاک بشي هر څه صفا بشي نو د بدی علاج بدی نه ده د بدی علاج نیکی ده چې صفایي راځي نو ګندګي ختمیږي او په صفا اوبو باندې چې ته انزل کړې نو شی صفا کیږي ګندګي په ګندګۍ نه صفا کیږي نو کم ځای کې چې په کومه معاشره کې تاسو وایئ چې ګندګي دې ختم شي نو ګندګي پسې په بله ګندګي نه راولي د دې داسې مثال لکه په کچن کې چې مچان ډیر شي او ته وله مسال راوړې مړی کې نور مچان به پسې بیا راشي بیا به هغه مړه کې نور به پسې بیا راځي د دې په ځای صفایي راوله خپل کچن خپل کور پاک کا دیوالونه صفا کا هغه کیمیکل استعمال کا ټول مچان اړو وجنه مچان به نه وي تری به نشته بیا ځکه په ګندګۍ پسې راځي نو ګندګۍ پسې بله ګندګۍ راځي نو ګندګۍ چې ختموي نو صفایي به راولئ نو چې سیئه ختموئ نو حسنه به راولئ نو هله به ختمیږي نو د بدو په جواب کې ښه کوئ نو بد به هله ختمیږي که د بدو په جواب کې بد شروع کړو پښتانه وایي که نه ته زما ور مه وهه په لته په ګوته نو زه به ستا ور نه وهم په لته ته زما ور په ګوته مه وهه زه به ستا ور په لته نه وهم مطلب چې که په ګوته وایي زه به په لته وهم نو په دې خو مسله نه حل کیږي نور هم مسله ګمبیر شي خرابه شي وایي هغه ما ته کنزل وکړه نو ما ورته ځکه کنزل وکړه نو تو ته چې هغه خراب سړی وو که نه نو ته کومه ښه سړی شوې خو تا هم هغه شان کار وکړو که نه بلکې د هغه ته دې زیات وکړو نو چې ته د بدۍ په جواب کې بدی کې نو هغه بد او ته بد دواړه یو شان شوئ نو یو بد او بل بد لګیا دي بیا نو بدی به ختمیږي کله په نیکۍ باندې په ښه سلوک باندې وما یلق ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي نو اچانك اغا کس بينك وبينه عداوة تستاو داغا پا منس کی دشمنی وا كأنه ولي حميم گویا کی سرگرم دوست دستا دادا نیکی پا بدا پا وجبانی وما يلقاها الا الذين صبروا او نملاوی کی دا مرتبہ دا خصلت مگر اغا چاہتا چاہا صبرو کی یعنی زغم بو کی زغم وما یلقاها الا ذو حظ عظیم او دا نملاوی کی مگر دا لوی برخی خاونتا یعنی دا حوصلہ چی پچا کی پیدا شوا دا لوی برخی والدی دا اللہ پنیز و اما ینزغنک من الشیطان نزغ او کچرته ورسیږي تا ته شیطان د طرف نه نزغ سوک ساحت سو وسوسه فاستعذ بالله انه هو السميع العليم ومن آیاته د الله د قدرت د نخونه الليل شپه ده و النهار ورځ ده او نور دی سپوږمۍ ده سجده مه کوئ نور ته او مه سپوږمۍ ته او سجده وکړئ الله ته هغه الله چې دغه نور او سپوږمۍ او هر څه پیدا کړي دي ان کنتم ایاه تعبدون فان استکبروا نو که دوی تکبر وکړو سجدې نه فالذین عند ربک نو یقینا هغه کسان چې ستا د رب سره دي ملائک یسبحون له باللیل والنهار تسبیح بیان دی واغ د در لپاره د شپې او د ورځې و هم لا یسامون او هغوی څه کمې نه کوي و من آیاته انک تر الارض خاشعه او د الله د قدرت د نخونه دا دی چې ته یینې ځمکې لره خاشعه چې هغه وچه ده خاشعه منه یابسه وچه ده
فإذا أنزلنا عليها الماء نكلت راولي قد يبان مجوبة اهتزت نتازشي ورابطة وبرسيجي نيو تازش وا وبرسي دا اهتزت معنا دسي دازبك تاسو قال كده ددي لاندي نو بلارشي از دردشي نشو چتا چتا راو خيجي ندي اهتزت وبرسيجي راو چتا شوا تازش وا او ورابط وانا وبرسي دا ان الذي احياها يقينا كم ذات داز مکه ژوند کړي دا الله محيي الموت ام دقه بمړي را ژوند کوي انه على كل شيء قدير ان الذين يلحدون في اياتنا يقينا هغه خلق چې کجروي کوي الحاد کوي زمدا ایتونو مبارکه لا يخفون علينا فما باندې پټيږي نه دسنه زبته خبر نشم او فما يلقى في النار خير اي هغه سوچ به ور کی واچول شي خير غره ده ام من ياتي امنا يوم القيامه يا هغه سوچ د ور نه په امن کې د قیامت په زړه روان ده اعملوا ما شئتم عمل کوي څنګه چې خوخي تهديد ده یو تنبيه ده بما انه بما تعملون بصير يقينا الله پاک سبحانه تاسو کوي لدون کې ده نو بدله بدر کی ان الذين كفروا بالذكر يقينا هغه خلک چې انکار کړی د قران لما جاءهم کله چراغ له ودوتا وان نسره يجازون بكفرهم دا سره جزار او بس د کفر بدله به ور کړی کیږي وانه لكتاب عزيز دلته ان الذين كفروا بالذكر لما جاءهم بیا جواب دے پر خود دے او شروع کرے ان الذين كفروا نزلت جواب ترو بس يجازو نبي كفرهم ديو تب ديو د كفر بدل ملاويگي وانه لكتاب عزيز ديو د انکار کرے دل کدا کتاب عزيز دے یعنی کریم دے معزز دے پر الله بنی لا ياتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه نشرات لے دت باطل من بین یدیہ د مخ طرفنا ولا من خلفه او د شاد طرفنا د دې مطلب سره د شاد طرف او د مخ طرفنا نشرات لے باطل مطلب دا دے د مخ نار نشرات لے څنګه د مخ نشرات لے یعنی په قران باندې برائے راس حمله چ سو کوي او د دې کوم خبره غلطه ثابته یا د دې تعلیم باطل ثابتولو کوشش کوي نشي کامیابی دے او د شار طرف درات نراتلو مطلب دا دی چې دس یو حقیقت او صداقت بچړتم روست ایجاد نشي دس یو تحقیق بچړترا نشي او ریسرچ چې د قران حق ته باطل وي او د جسد باطل وي لاغه ته حق وي دا نشي د جسد ویل ټیک دی او رښتیا دی ناغه ته دروغ وي دس یو تحقیق او دس یو معلومات نشي راتله نو دا مخه د شان تنزيل من حکیم حمید ما یقال لک تسلیدا نوی لیکی گیتا تا مگر اغس چی یقینا ویل شو نور پیغمبرانو ته انساهر او کذاب ورس چی دی من قبل کستان مخ کی ان ربک لزو مغفرۃ لن لزو مغفرہ یقینا ست رب بخل والده و ذو عقاب الیم او ډیر دردناک عذاب ولم دی ولو جعلناه قرانا اعجمیا او کته دا قران مونږه عجمی جوړ کړه وې یعنی په غیر د جبی د عربی نه وې لقالوا لولا فصلت آياته ندیو بخام خوی ولی بیان نشوایت ندر پارا بی جب باندی عجمی و عربی وی کتاب عجمی دے او رسول عربی دے دا سنگ شوا قل تورت او آیا هو یعنی اے پیغمبر تو توی هو دا قرآن للذین آمنو کم خلق آگ خلق دا پارا چی ایمانی راوڑے دے هدن و شفاء هدایتم ده او شفام ده والذین لا یؤمنون او خلق چی ایمان نراوڑی فی آذانهم وقر ده دیو پسته که پا غوگونو کی وقرون بوجونه دی و هو علیهم عما او دا قرآن پا دیو بانه پت ده اولائک ینادون من مکان بعید یا دا خلق چی دیو تا چی دعوت ورکه نو دیس اخکاری لکه دا لر نچرابلی او دیو اڑو سا اورینا ولقد آتينا موسى الكتاب يقينا وركلو من موسى عليه السلام تا كتاب فاختلف فيه اختلاف شو پاغي كي يعني چاي تصديق کړو چاي تکذيب کړو ولولا كلمه سبقت من ربك او کچرته خبره فیصله شو نه وي په تاخير د عذاب کې استاد رب د طرف نه لقضي بينهم د دیو په مېس کې و فیصله شو و او انهم لفي شك منه مريب او دیو په شک د دې نه مريب مريب څه ته وایي
پریشان کن شکی دی پریشان کن شکی دی من عمل صالحاً چاچ نیک عمل وکم د خپل ځان د پاره کوي و من اساء او چاچ بد وکړه فعليها نم پد باندې به بوجي و ما ربک بظلام للعبید او ست رب ظلم کون کړي د بندگانو الیه يرد علم الساعه ام د ته واپس کیږي علم د قیامت یعنی دا بل چاته نشته و ما تخرجو ما نافیه ده و ما تخرج من ثمرات من اکمامها او نروزی هیس یو میوه من اکمامها د خپلو شګوفونه د هغې خوشونه و ما تحمل من انسا او نه باری هیس یو ماده ولا تزعو او نه یږدي حمل یعنی حمل وزن حمل مراد ده الا بعلمه مگر د هغه په علم که د هغه په حکم ده و یوم ینادیهم او کله چې به آواز وکړي دیو ته یعنی الله به آواز وکړي مشرکانو ته چرته دي زما غ شریکان قالو دی وای اذناک مونږ تا ته خبر درکو ما منا من شهید ستا په شریک باندې نم زمو سه هیڅوک گواه نشته و ضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل او ورک شو د دیونه یعنی ورک بشي د دیونه هغه څه چې دیو را بلل عبادت یې کو د دې نه مخکې په دنیا کې و ظنوا او یقین به وکړي ما لهم من محیص چیز د خلاصي ځای نه نشته لا يسأم الإنسان من دعاء الخير نستړی کیږي انسان د خیر د دعاګانو نه و ان مسه الشر فيئوس قنوت او که چرته شر ورته ورسیږي فيئوس قنوت نو دی مایوس شي فيئوس دی پریشان شي مایوس شي د الله د رحمت نه او قنوت دل شکسته شي زړه ماتی چې ورته وي قنوت زړه ماتی تقریبا دواړه یو شی دی لږ ولې معمولي فرق دی یو دی مایوس شو د الله د رحمت نه او بل زړه یې مات شو دعاګانې ورسې پرېښوده نو د خیر په دعاګانو خو نه ستړی کیږي خو یو ځای کې څه تکلیف ورسېده اوس یې حالت بدل دی ولئن ازقناه رحمه منا او که چېرته ور وسکو دته مونږ رحمت د خپل طرف نه من بعد الضراء پس د ضرر نه مست وجد ته رسېدلی ليقولن نو بیا څه وایي وایي هذا لي دا زما دي دا زما دي مطلب څه زما د علم د فهم زما د تجربې په وجه داسې وشو تکلیف لرې شو مال راغی ولې زه ماهر ډېر یم وما اظن الساعه او بیا دومره بدماش شي وی قیامت نمه نمه قیامت راتلو یقین نه لرم قائمتا د ودرېدو ولا رجعت الی ربی او که خپل رب ته واپس لاړم ان لی عنده للحسنا نو هلته به م زما دپاره ښه شی یعنی وی زه داسې یم که نه ګوره الله زما پیژني په دنیا کې ماله څه راکړه ډېر شمال دولت یې راکړو نو په آخرت کې به م راکوي فلننبئن الذین کفروا بما عملوا نو خامخا بم خبر کو دغه کسان چې کفر کړی دی بما عملو په هغه څه چې دوی عمل کړی و ولنذیقنهم من عذاب غلیظ او عذاب غلیظ بد یو ته ورسه کو و اذا انعمنا علی الانسان کله چې موږ انعام کو په انسان باندې اعرض نو دی اعراض وکړي و نأ بجانبه او دی ډډه باندې لاړ شي ډډه وکړي څنګه یعنی خپل کروٹ بدل کی شا کی دی طرف تا ویزا مسو شر او چکل تکلیف ورسیگی فزو دعا ان عریض نو پلن یوک دی دعا گانی شروع کی ډیر دعا گانی قول ورته و ارایتم ان کان من عند الله تاسو ته پته ده کدا د الله تر طرف ای ثم کفرتم به بیا تاسو د دین انکار کړی من ازل ممن هو فی شقاق بعید سوک به ډیر غټ گمراه دا غچانا چاغا په مخالفت کې په ضد کې لری لاړ شي د حق نه دی بس سنوریهم آیاتنا فی الافاق زرد چې ورو بخوی موږ دیو ته آیتونه خپل فی الافاق په دې آفاق په دنیا کې و فی انفسهم او د دیو په خپلو ځانونو کې هم حتی یتبین لهم تر دې چې واضح شي دیو ته ان تر واضح کېدو د دیو پورې دیو ته انه الحق چې دا الله حق دی یا دین اسلام حق دی یا قرآن حق دی اولم یکفی بربک آیا استاد پر استاد رب د پر کافی یعنی استاد رب کافی نه ده انه علی کل شیء قد شهید چاغه پارس گواه ده یعنی استاد رب گواهی تا د پر کافی نه ده نو کافی ده الا خبردار اندهم فی مریه یقینا دیو پر شک کی دی د قیامت نه من لقاء ربهم د خپل رب د ملاقات نه د قیامت نه الا خبردار انه بكل شيء محيط دا الله پارس بني احاطه کوي.